السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرحبا أهلا وسهلا بكم أرحب بكم جميعا إلى المستوى الثاني دوهم د عربي زکړې آنلاین مرکز ته راغلاست. نن زمونږ د دوهم کتاب لومړۍ ورځ ده، لومړۍ درس ده. نو خپل درس پیلول نه مخکې تاسو نه هیله کوم فیسبوک کې درس لایک کمنټ او شیر حتما کوئ، ځکه زمونږ ویډیوي درسونه په فیسبوک کې هم خپرېږي انشاءالله، او یوټیوب کې هم زمونږ ویډیو لایک او کمنټ ضرور کوئ. وخبل درس بايلو الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما. وذمون دي درس كبدري وحديوي المحتويات يو لومړۍ وحده به مدینتي جميله د مخکلې خار، الوحده الثانيه غذائي مفيد، دویمه وحده کې به د غذائي مفيد په باره خبره کوو، درېمه وحده جسمي سليم، جسمي سليم په باره خبره کوو. نو فعلا لومړۍ وحده کې یو خپل لومړۍ وحده وایو. ها، الوحده الاولى مدینتي جميله د مخکلې خار. ها، دا نقشه ده لاندې راځي. الدرس الأول الجهات الأصلية، دا جهات ثلور أطراف دا من قواليو، أصلي جهاتنا شمال جنوب شرق غرب وسط ما بين، خلف أمام يسار يمين، دا من قواليو ثلور أطراف. الدرس الأول أنت هنا، الدرس الأول أنت هنا، تويد دلتاي صيدلية دوخانة مكتب بريد د بوست آفيس د د خاتونو دفتر پوسټ آفیس جوی، مسجد مسجد، سوق بازار، مسرح سټیج، تاسو کتلی شئ دلته، محطه تو قطار د ریل گاډي سټیشن، فندق هوټل، مستشفى دواخانه او مصنع فابریکا، مدرسه مدرسه. ها، هذه خارطه المدينه، دا وید خار نقشه ده. كيف تصل الى المستشفى؟ مستشفى توسنغة الرسيد الاشي، تحدث فيما لا يزيد على خمس جمل. ويتاس بدي بارك خبري وقلي تقريبا بين ذي جملي ولي كي تاسو مثلا مستشفى توسنغة الرسيد الاشي. نو دا درس تاسو ندي ولي نو دا بلاني درس كرازي نو تاسو بيخبو هيغي. ها، اصل بين المكان والاتجاه المناسب في شكل السابق، ودا مكان اصلي جهتونو سره وصل کړی. مستشفى چیرته ده؟ مستشفى په شرق کې و، مستشفى شرق کې دلته راځي. مسجد چیرته و؟ مسجد دلته وګورئ، مسجد غرب کې راځي. نو مسجد دې سره وصلېږي. مکتب برید او مدرسه تاسو کتلی شئ چې په شمال کې ده که جنوب شرق کې. ښه، شمال مخامخ، امام قدام، مثلا موږ چاته وایو مخامخ لاړ شه، امام قدام بیا وایو. ښه، شمال طرف ته لاړ شه، مخکې لاړ شه. شرق جنوب یعنی شا طرف ته، جنوب طرف ته. شرق یعنی ښي لاس ته. غرب یسار چا او شمال، موږ یو شمال یو شمال ده، چپ طرف ته یسار او شمال وایو. ښه، اقرأ وألاحظ، اوس تاسو پوهېږئ چې تا چاته څنګه وایي چې ولاړ سه دغه ځای ته. ښه، اتجه شرقا، د شرق طرف ته وګرځه، شرق طرف ته وګرځه یعنی ښي طرف ته وګرځه. اتجه شمالا، د شمال په لورې وګرځه، امام او قدام یعنی مخامخ شمال په لورې. اتجه غربا، د غرب طرف ته وګرځه یعنی یسار او شمال طرف ته یعنی چپ طرف ته. اتجه غربا. اتجه جنوبا، د جنوب طرف ته یعنی لاندې خلف شاته طرف ته وګرځه. ها، في طريق، أستاذ خبويجي، الدرس الثاني دوم درس في طريق بلاركي. أستمع إلى الحوار وأعيده، أستمع إلى الحوار وأعيده، محاوريتا وغنسم وأعيدها وغتكراره. أبي، المدينة جميلة، بلارا، دا خارخ كوليدي، المدينة جميلة، خارخ كوليدي، نعم يا ولدي، هو ذويا. ما هذا المبنى على اليمين؟ دغا بيلدينغ خلاص تعداد سشي بيلدينغ دي. دغا بنا د فشي بنا ده. هذا فندق، دا هوتل ده. فندق، هذا فندق، دا هوتل ده. وما هذه المبنى على اليسار، او دا چپ طرف ته بيلدينغ ما بنا ده د سشي ده. هذه محطة قطار، او دا ريل گاډي ستيشن ده. ها،
وما ذلك المبنى البعيد او هاغه مخ... او هاغه بناء او هاغه بيلدينغ البعيد چې لري ده هغه د څه شي ده ذلك المسرح هغه ستيج ده هغه ستيج ده دا ستيج تاسو کتل شي دي ته ویل کیږي ها اوس تاسو پوهیږئ چې څنګه چاته وای پنځه جملې چې وي هغه تاسو مشکل دلته اوس هلیږي چې تاسو چاته څنګه وای چې دلته ولاړ سه یا اوس دلته پوهیږئ اقرأ رسالة على جوالي من صديقي خالد وإذا پیغام الولم خپل موبایل کې د زما د ملګری او پیغام د الولم خپل موبایل کې ثم ارد اليه ورستا غته ثواب ورکوم خا عثمان اكو كيف حالك يا عصام استاذ هل يا عصام انا في طريقي الى بيتكم ذ بلارك يما الى بيتكم استاذ كور طرف ته يعني در روانم اقف الان على جانب الطريق ويزد سرق یا دی لار پغاړه کې ولاړیم متجها الى شرق د مخامخ شرق ته پلوري یعنی د شرق پلوري على يميني فندق الراحه بما خلصت د راحت هوټل دی وعلى يساري او چپ طرف ته صيدليه الحيات او د حيات دواخانه ده زما چپ طرف ته د حيات دواخانه ده كيف اصل الى بيتكم من هنا وإذا استاس كورتا سنگا در رسيدة لشم ده ده غذائي فخا بيا زواب كي ورتا ويدو ملگره امشي يا خالد وگرزا يا خالدا في اتجاه شرق ده شرق پلوري وگرزا ثم انا عطف يمينا ورستا ده خي طرف تا وگرزا عند عشارة المرور ده ترافيكي فراغون طرف تا يعني خي طرف تا ده چيرتا چي ترافيكي فراغون دي اترك التقاطع الأول لومړۍ تقاطع پریده تقاطع دغه ته ویل کیږي پښتو کې ماده چې پیدا نکړل چې دې ته څه ویل کیږي خو موږ مثلا پښتو کې وایو اوله چارایی موږ چارایی کې وایو اوله چارایی پریده دویمه چارایی کې کته سا نو دغه دلته تقاطع الاول لومړۍ انګلیش کې ورته انټرسیکشن وای او پښتو کې ما تقاطع دې ته تقاطع لفظ پیدا کړ ولومړی تقاطع پریدا واقف اند اول بیت او درګه لومړی کور سره بعد التقاطع الثاني ورسته د دویم تقاطع څخه د دویم کراس روډ څخه یعنی دویم چارای به وایم نور چار چې تاسو وای دغه ته چار چې وای او د دویم لومړی کور سره ودرګه بعد التقاطع الثاني د دویم چارای څخه یا د دویم کراس روډ څخه ودق الجرس او زنګ وه دق وهلو تویل کی مثلا دق الباب دروازه وهل ودق الجرس جرس زنگ تویل کی یعنی جرس د کور زنگ اوه نو دا زمون درسو کس پختونه وی پیشنهاد وی هله کوم تاسنا مشوره په هایف باندې تاسو دوست مشوره په هایف باندې چې لومړی درس کې کم کم یانه وی هغه موږ راتلون کې درس کې عملی کړو هله کوم خپل نظر ور کړی او ویډیو لایک کمنټ او شیر حتمانو کړی فیسبوک کې وکړه کا فیسبوک کې د ویډیو مینوال کم شول بیا موږ صرف یوټیوب کې ویډیو نشرو نور تر بل درس پورې تاسو په لاس پارم والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.